أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. دا حضور اکرم صلی الله علیه و آله و سلم جوان مبارک دا پدریو حصو باندې تقسیم دي. یو حصہ د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د مکی دور د نبوت نه مخکینه دا پسالیت په کال باندې مشتمل ده. او دویمه حصہ د مکی دور د نبوت نرستو دا په دیارلسو کالو باندې مشتمل ده. او دریمه حصہ د هجرت نه پس مدنی دور دا په لسو کالو باندې مشتمل ده. د دې ځای پورې زمونږ د مکی دور اولنۍ حصہ د نبوت نه مخکې زندګي د هغې متعلق څه خبرې شوي. اوس د نبی علیه الصلوۃ والسلام د زندګۍ د دویمې حصې د مکی دور د نبوت نه مخکې ژوند چې دا په دیارلس کالو باندې مشتمل دی هغه شروع کوو. نننۍ ورځ کې درې خبرې په عرض کېږي. یو د نبی علیه الصلوۃ والسلام د وحي د راتلو نه مخکې درېو کالو پورې خلوت نشینی په غار حرا کې. دویمه خبره وجه د انتخاب د غار حرا. او دریمه ابتدا د وحي. او یو ان شاء الله صحیح هدایت موږ ته حاصلېږي او بیان شي. د حجر اسود د واقعي نه وروستو د نبی علیه الصلوۃ والسلام په طبیعت کې تنهایی گوشه نشینی دا طبیعت ته خوښې ده شروع شو. او د هغه زمانې یوه طریقه هم دا وه چې اشرافو خلکو به لږ ټایم د دنیا د ماحول نه خلوت کې تېرو. بیا د نبی علیه الصلوۃ والسلام الله تبارک و تعالی کوم ترتیب روان کړو د وحی دراتک وخت نږدې و. نو نبی علیه الصلوۃ والسلام د دغه ماحول نه لرې پاتې کېدل ځکه چې په هغې کې د بتانو مخې سجدې وې، د انسانیت احترام نه و، په معاشره کې نورې خرابې ډېرې موجودې وې. نو نبی علیه الصلوۃ والسلام ته خلوت هغه ډېر خوښ شو. نبی علیه الصلوۃ والسلام با ځان سره لږ د خوراک سامان واغست. د مکې نه دوه میله لرې جبل النور ورته وایي، په هغې کې یو غار و په حرا باندې مشهور و. په هغې کې نبی علیه الصلوۃ والسلام درې شپې اووه شپې یوه شپه او رمضان میاشت کې میاشت تېرو. او حضرت خدیجه الکبرى رضی الله تعالی عنها به کله کله نبی علیه الصلوۃ والسلام له د خوراک بندوبست هغه ځای نه کوم پخپله به راتله، کله به فروا. نبی علیه السلام به دغه ځای کې تشریف فرماو او دغه ته د تاریخ په کتابونو کې تحنس ویلې کېږي. سوچ بچار
غور و فکر دا با نبی علیہ الصلات والسلام په دغه ځای کې کو اصل کې د حرا لفظي معنی چې د هغه تلاش او جستجو ده او دې باره کې امام مسلم رحمه الله یو روایت هم نقل کړی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل ثم حبب الیه الخلاء بیا ماته یواځیوالی خوښ شو وكان يخلو بغار حراء فيتحنس فيه وهو التعبد الليالي ذوات العدد دار الفاز نبي عليه السلام قال هي ذات تو قد النبي عليه السلام ناف الدنيا ده ما هو نه هټ کټ کر سوخ ده بار به دا کوش نشي نه کول زه پدې کې د علماء د اختلاف ته نبی عليه السلام عبادت څنګه کو نو ده غلط ما هو نه جدا پاتې کېدل دا لوی عبادت نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام دغه ماحول نه ستړی و او تم و نبی علیہ السلام دغه ماحول خوښ نه و او غوښته یې دا چې زموږ په دې معاشره کې زموږ په دې ماحول کې نیکی ترقی باندې بدی بدی کمی ناکاره خوینه ختم شي د هغې لپاره د یو لارې په سوچ او بچار کې او د الله رب العالمین یو خاص نظام تحت باندې دا کارونه کېدل نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دغه غار حرا کې د مشهور قول مطابق دا دریو کالو پورې مختلف اوقات کې دا ناشته کړې دویمه خبره د غار حرا انتخاب ولې شوی حلال کې حقیقت خدا دی چې حرم ته نږدې مکې ته نږدې جبل ابی قبیس هغه ډېر نږدې و او نبی علیہ الصلوۃ والسلام د دې غر یو فضیلت دا هم بیان کړی دی چې اول جبل وضع علی الارض جبل ابی قبیس پس مکه باندې اول غر چې ایښودی شي هغه دا دی خو د دې باوجود نبی علیہ الصلوۃ والسلام د ناشتې لپاره د حرا انتخاب ولې وکړ د دې وجې دی اهل سیر د هغې وجې دا بیانوي یو خو دا چې غار حرا کې ناشتې په صورت کې خانه کعبه حرم دا په نظر راته اوس آبادې ډېرې شوي دي خو اوس هم څوک چې لاړ شي نو د حرم منارې د هغې نه په اسانه باندې ښکاري نو په دې غار کې د ناشتې یو د فکر لپاره خلوت و د نظر لپاره کعبۃ الله و د ذکر لپاره سکون و نو ځکه انتخاب د غار حرا شوی دی نو د نبوت لپاره انتخاب د غار حرا شوی او د هجرت لپاره انتخاب د غار ثور شوی غار حرا چې دی دا دولس پوله اوږد دی دا داسې مستقل غار نه دی بلکې دا داسې یو څو کمرې وځای شوي دي شکل د غار کې رخ شوی دا دولس فوټه اوږد دی او درې فوټه پلن دی د موالې په مشکله باندې چې انسان ودرېږي نو قیام پکې کولی شي د سطح سمندر نه دا 2000 میټر اوچت دی د غارې حرا خصوصیاتو کې یو دا خبره ده چې اولنی وحي دېته راغله دویم دا چې نبی علیه الصلاة والسلام حضرت جبریل په خپل اصل شکل کې اول په دې کې دریم دا چې نبی علیه الصلاة والسلام د طائف د سفر نه ستړی ستومانه او زخمی واپس شو نو نبی علیه الصلاة والسلام اول دې غار حرا ته لاړ نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې کله به زه د نبوت د میلادونو مخکې د مکې مکرمې په دې کوڅو کې ګرځېدم نو ماته به کله کله آواز راغی د شجر او د حجر نه السلام علیک یا رسول الله ما به شاته وکتل نو څه به نه ښکاري ونې به وي ګټې به وي پاڼې به وي بوټې به وي امام مسلم رحمه الله د حضرت جابر رضی الله تعالی عنه نه یو روایت چې نقل کړی دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل انی لاعرف حجرا بمکه کان یسلم علی قبل ان یبعث
inni la a'rifu al-an wasum ma da'a kamari malumi kada kamo kamar na ma da awaz ki wasum da haram bakhwa ki da ajiyat na makki yo gusada aw khalaki padi ba de pejini pada kada kida kata na nabuwat na makki nabi alayhi salatu wasalam ga allah tabarak wa taala kamalat wa rukun da tafsil bayan shawe biya la pak نبی علیہ السلام و السلام کمال ورکول دبار جسمانی بدنی روحانی طور باندی و دغا اخیل ود نشینے کے در ناس دی اللہ تبارک و تعالی محبت نبی علیہ السلام پر سکی تیخ ظاہر خبر جی انسان یو بدی لرکول قادر نئی نو داخی نا اثرات نا لرکی دائی خواہش خواب خائی و پس ظاہر خدا جی بسی یو محرک قوت پر نظر رازی چلاغی دا وجه لگه نبی علیہ السلام پس رکی دنی خبون کناره کشی و داگه جذبه و تنهایی که به غور فکر کو او دا دی پیچیدگی حل به تلاش کن و دا پا حقیقت که دا اللہ رب العالمین دا طرف نا یو غیر محسوس طریقه کار یو خاص ترتیب تحت یو نامعلوم کشش و نبی علیہ السلام پرکی اللہ پاک برزوالی یو واجوالی خوخو حالانکی انسان کو باری دا چیدہ ایک اجتماعیت ہی دیکھ تمدن دے طبیعت داری لیکن دا خلوت دا بارا وقت وستل دا خپل زندگی ترتیب برا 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 دا خپل مصروفیات و دا خپل اہداو بائی نظر ساتل خپل عیبنا کمزوری دا غی محاسبہ کول دا غی دا بارا چی لکشی کی اسلام کے رہبانیت خونشتی رہبانیت دیتے ہوئے لگی جی انسان بالکل دا دنیا دا حسن اللہ تعلق کی زن او بے اغار کی کینے و دہید چاسر ہیس قسم تعلق دا دنیا سے تعلق کو نظر دا رہبانیت کو اسلام کی نشتی البتہ لگ وقت پارا خلوت نشینی اختیار اول خپل عیبون بائی نظر ساتل دا دا انسان دا روحانی تا دا روحانی تا رخی دیگلوی سبب دا اچکر انسان دا خپل کوتاون خبر نہیں ظاہر خبر دا انجام بخطر نہ کی سو پوچ انسان دا خپل کوتاون خبر شوی نہیں انجام دا نقصان ترہ بیا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د وحی دراتګ نه مخکې رښتینی خوبونه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ولیدل بلکې بعض علما هو د رښتینی خوبونه چې دي د رښتینی خوبونه دای د نبوت د وحی په موده کې شمار کړي او امام بخاری رحمه الله د حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها روایت نقل کړي چې اول ما بودئ به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي الرؤيا الصالحة في النوم دا وحي ابتداء نبي عليه السلام دا شيء و نغا دا رشتنو خوبونو شيء فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلم الصبح خوب بجسار راپاش دیشی با سپاخ قائدو لکا سنتی سباخ قائدو دیر خوبونه نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی دلہ سبا هغه من ټیک ټاک دا د وحی دراتک د پاره تیارې و بیا چې کله د نبی کریم صلی الله علیه وسلم عمر مبارک صلی الله تعالی علیه دا ته درې خبرات ابتداء د وحی کمرې حساب سره د نبی علیہ السلام عمر چې کله صلی الله تعالی او شپږ میاشتې او دولس ورځې او پا شمسی حساب سرا یو کم سلویخ کالا درم یاشتی دویش ویش در رمضان المبارک پا دیگی اقوال زیاد تیچ اول وحی پا کم ٹیم بیشن خو محققین و حضرات و تحقیق داد چه در رمضان المبارک یو اشتم اشپاو د پیر شپوا او د عام الفیل سلوی ختم کار د اگست د میاشې لسم تاریخ 610 سن عیسوی و نبی علیہ السلام فرمائی چې سحر ته نږدې جبریل علیہ السلام راغی او ما ته وویل چې اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق بیش دال ولا میں ما انا بقارئ لخو لستنشم
یو روایت داره چې د حضرت جبرئیل سره یو کپڑا پاره کپڑا کې دالی کړی حضور اقدس صلی الله علیه وسلم ما انا بقاری زغو لستن کې نو خو لیکل لستن نشم نو حضرت جبرئیل زو راځي د خپل سینې ته بابا نزول وکړ بیا فرمایل اقرا بسم ربک الذی خلق ما بیا چې ما انا بقاری په درېم ځل بیا جبرئیل سره ونیو او ما یې خزور وکړ خپل سینې سره ولا بیا ما ته اقرا بسم ربک الذی خلق نبی کریم صلی الله علیه و سلم فرمایي چې دغه د الفاظ ویل د دې لپاره بالکل زما په ځل کې چې ولې کړې اولنی پنځه آیتونه اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم دا آیتونه مبارکه نازل شو بیا څوک یې اوس هم که سړی ته لاړ شي نو هغه ځای خوشی ځای اوس هم خوشی دی د خلکو پکې تګ راتګ سوای خلک زیات دي لیکن که الله پاک رحم وکړو مونږ تاسو یو توفیق راکړو هلته کې لاړو نو دا منظر مخې ته کوچي بالکل خوشی تشی غر او په داسې وخت کې د فرشتې راتلل ظاهره خبره د انساني بشري تقاضو په وجه باندې یره او خوف دا پکار دی همدغه وجه وه نبی علیه الصلات وسلام فورا کور ته را روان شو بدن مبارک په رپیدو نبی علیه الصلات وسلام باندې خوف تاریو او حضرت خدیجة الکبرا رضی الله تعالی عنها ته فرمایي زملوني زملوني ما باندې کمبل واچوه انی اخاف انی خشیت علی نفسی زه په خپل ځان باندې یریږم حضرت خدیجة الکبرا رضی الله تعالی عنها نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې کمبل راواچو نبی علیہ الصلوۃ والسلام لگ آرام شو بیا حضرت خدیجة الکبرا رضی الله تعالی عنها تپوس کید رسول الله صلی الله علیه وسلم نا چې سوا کې شوی ده حضور اکرم صلی الله علیه وسلم ته پورا واقعیا بیان کړه ناغو ته فرمایي چې کلا والله لا یخزیک الله ابدا نشی کے لئے اللہ تبارک و تعالیٰ بتانا ضائع دے وَلَئِنَّكَ لَا تَصِلُ الرَّحِمِ وَتَحْمِلُ الْكَلَّ وَتَكْسِبُ الْمَعْدُومَ وَتَقْرِ الزَّيْفَ وَتُعِينُ عَلَى نَوَائِ بِالْحَقِ صفات دے نبی علیہ السلام بیان پر تدر شداران سے خلق آدوق ساتھی تدر خلق سر بوجود اچھوتے تدر پیر دار لکار گوری تدر پیر منو قدر کے تدر حق پر خبر دا حق پر گیا کے تاب اللہ تبارک و تعالیٰ نزائے مخی دا خبر بتاسو آدھے دلوی چھے نبی علیہ السلام دا حضرت خدیجہ الکبرا رضی اللہ تعالی عنہا دا ترز ویو ورقا بن نوفل بن اسد بن عبد العزا بن مناف دا تورات علیم عمر زیاد دا عیسائی شویو نو حضرت خدیجہ الکبرا رضی اللہ تعالی عنہا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا اخوال بود حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها ته فرمایي چې ستا د تره د ازوې چې دی د ته دا خبرې ته واوره نبی علیه الصلاة والسلام ورته پوره واقعه بیان کړه نو ورقه بن نفل قدوس قدوس هذا الناموس الذي نزل الله على موسى عليه الصلاة والسلام قدوس معنا مچلکه سبحان الله لا پاک دی دا خو هغه فرشته ښکارېږي چې کومه الله تبارک وتعالی حضرت موسی علیه السلام باندې رالېږل او بیا ورته وفرمیل حضرت خدیجة الکبرا رضی الله تعالی عنها ته ستا د مبارک شي ستا دا خاوند دا ډېر برکتي او مبارک دی او دا نبی د پیغمبر دی او دا فرشته وه دې دا وحي راوړې نه پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام کاش چې زه ژوندی وی زوار په ما ستا باندې ایمان راوړې او ما ستا سره تعاون کولې په هغه وخت کې چې کله ستا قوم ستا دشمنی کول او زه ژوندې وی او زه ستا سره وی په دې خلکو خپل قوم نه کوي نه وستې حضور اکرم صلی الله علیه و آله وسلم حیران شو وی دا خلک ما وباسي ورقه بن نوفل ورته وی دا تا چې کوم پیغام راوړی دی دا پیغام ته کله قوم ته بیانوي دا پیغمبر سره داسې شوی ده دا قوم اکثر خلک په اوله کې مخالف شوی دي او دا قسمه تکالیف پیرا ده
نبی علیہ السلام علیہ وسلم حدیث تو کبرا رضی اللہ عنہ واپس راگو خپل کور یو سورہ دی پس ورقہ بن نوفل اغا وفاش یو روایت دا جی نبی علیہ السلام وہ فرمایا چی ما ورقہ پا جنت کی ولی سری جامعی آبوستی زکری دا ابتدا کی زما تصدیق کرد بیا نبی علیہ السلام یو روایت دا جی کلا نبی علیہ السلام پا تبیان بحال شد نو څنګه د نبی علیه السلام د دنیا شي را ده وا نو نبی علیه السلام واپس غانی کې راته لاړ او دویم روایت دا دی چې نبی علیه السلام تم شو د دې خبرو بوج به ډېر زیات ځکه د وحي بوج هغه ډېر زیات دی سیخه پکې شي وایي انا سنلقي عليك قولا ثقيلا سوره مزمل ګر دا پاک دی پوره تفصیل فرمایلی دی د وحی اقسام علماء ذکر کوي نو په هغه کې یو صورت دا چې فرشته په خپل اثر شکل کې ولیدی شي نو نبی علیه السلام زړه مبارک ډېر زیات تم او یو دا چې نبی علیه السلام ذهن ته یو خبره راغله امام ابن جریر طبري رحمه الله پوره تفصیل داسې ذکر کړی دی چې نبی علیه السلام د شاعر به بولی شي شاعر او پاګل به بولی شي نبی علیه السلام فرمایي زما ذهن ته دا خبره راغله دا کم کلام ته د خلکو ته بیان کم خلک وي دا شاعر دی نو زه به شاعر شم وکړم یا سفر څه شم وکړم نو په ځان باندې مې بس غراکه چې بس زه به غټ کمر نه دان ته خپله قصه ختمه نبی علیه الصلاة والسلام په دغه نیت راووت او هرات ښار نو حضرت جبریل اواز کړه یا محمد نبی صلی الله علیه وسلم ما وکتل نو انسانی شکل کې جبريل له اسمانونو بوجه ما کم طرف ته قتل نو هغه جبريل ما ته ښکارې دي ما ته وایي چې زه جبريل یم او ته محمد رسول الله د الله پاک پیغمبر یې مې زه دغه ځای ورغلم او ما به کم طرف ته قتل بس دغه شکل ما ته ښکارې دي شاید حضرت خلیل الکبرى رضی الله عنه ما به کسان راولېدل چې لاړ شئ چې دې چېرته لاړ نو خلک د مکې په اطرافو کې ګرځېدو نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیا نه مونږ نو اکسام واپس راغلو چې نبی علیہ السلام خو نشته حضور اکبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله باندې د فرشتي د خراب جبرین د خبره وکړه زما هغه د خپل کې اطمینان او سکون راغی نو زما د خپل خبرې یې راښکوه زه واپس کور ته راغلم حضرت خدیجه کبرا رضی الله عنها ناس توا نبی کریم صلی الله علیه وسلم لاړو او داغي په دې ورن باندې نیمه سره د سلاس کې په ډول ته وای داغه یې تاسو وګورئ یا ابو القاسم ته چرته تلې مونږ هغه پلان کې پلان راځو چې وای نو ته چرته تلې حضور اکبر صلی الله علیه و سلم ته پوره خبر او فرمایل داغي او ته فرمایل چې ته د الله پاک پیغمبر یې او دا مقوا چې په کائناتو کې په نبی علیه الصلاۃ والسلام باندې اول ایمان چې دی اغا حضرت خدیجه کبرا رضی الله تعالی عنها راوړی دا شرافت دا شرف حضرت خدیجه کبرا رضی الله تعالی عنها ته حاصل دی ان شاء الله را روان درس لوبیا د دې نه پس د نبی علیه الصلاۃ والسلام د نبوت زندګۍ س نور خبرې ان شاء الله وکړو واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين یو درخواست دا کوم چې مونږه د کم درس یو زم په بالی کون کې سپیکر لګیدل کی زنا ذکر راوړلې نو خو شاه یې څومره زنانې هغه یې هغه تر راوړلې کلري دا کم مشران امزولي مرګري کشران دته کوم خبره واوري نو د ثواب په نیت باندې ما خام روټۍ نه پس خپل کور والو ته خپل اهل او عیال ته د دعوت په نیت باندې دته کوم واقعات بیان شي هغه بیانوي نبی علیہ السلام سره ډیر فائدې ډیر جادې فائدې د نبی علیہ السلام محبت په دې سره د انسان په سره پیدا کی ظاهر خو چې محبت پیدا شو نو د پاره بهترین اساس د قیامت د پاره د نبی علیہ السلام محبت دی نو دا کوشش وکړو چې مونږ د کوم خبرې واو نو هغه دې په کور کې بیا خپل کشران ته خپل اهل او عیال ته سلام وکړو بلکې اوس دې اړه راړو چې نن څه خبره وشوه کومه کیسه وشوه کومه په خولې وا دې سره باید چې شوق پیدا کی الله رب العالمين دعمل كل توفيق لك سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمين.